بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن په مایکروسافټ ایکسل کې په انسرټ کې دننه په پایوټ ټیبل باندې کار کوو. صحیح ده. هم کې چې څه مهم موضوعات مونږ او تاسو ټول وایل. نن راځو انسرټ کې دننه په پایوټ ټیبل باندې کار کوو. ګورئ پایوټ ټیبل مونږ او تاسو اکثره هغه وخت کې استعمالو کله چې مونږ غواړو د یوې مغلقې ډیټا خلاصه راوباسو. فرض کړئ ما سره دلته یو ډیټا دی چې ډیره مغلقه ده. زه غواړم چې د دې ډیټا خلاصه صرف وګورم. فرض کړئ ما سره د یو کورس عمومي ډیټابیس دی. دغلته د هر شاګرد آی ډي رسول شوی، دلته د شاګرد نیم رسول شوی، نوم، دلته فون نم، دلته فادر نیم لیکل شوی، د پلار نوم، دلته فون نمبر لیکل شوی دی، دلته د هماغه شاګرد چې کوم موږ سره دی فون نمبر نه وروسته دی چې کوم دی فیس لیکل شوی چې څومره فیس ورکوي، دلته اډمیشن چې څومره داخله ورکړل شوی، دلته چې کوم دی د فیس او اډمیشن ټوټل څومره پیسې دی ورکوي، دلته سلیپ نمبر لیکل کیږي چې په کوم سلیپ نمبر باندې دی فیس ورکړی دی، او اینډ کې بیا د ټیچر نیم لیکل کیږي، د استاد نوم لیکل کیږي، او دلته دینه وروسته بس همدغومره موضوعات موږ سره موجود وي. او نیم لپاره زه ساحه پراخوم، فادر نیم لپاره، فون نمبر لپاره هم ساحه پراخوم، د فیس لپاره هم لږ ساحه پراخو، اډمیشن لپاره هم، ټوټل لپاره هم، او سلیپ نمبر لپاره هم لږ ساحه پراخو. نو دغومره ډیټا ما جوړ کړی وي او زه راځم دلته د یو 25 کسانو ډیټا رسوم. زه راځم دا ټول چې کوم دی سنټر ته کوم، همدغه سیم کار باید تاسو هم وکړئ. صحیح ده؟ کولی شئ که نه؟ او زه راځم دلته د پورتنۍ ساحه انتخابوم، دی بولډ کوم هم، او دلته یو بیکګراوند کلر هم دې ته ورکوم، او نمبر یې هم زه دلته تکراروم چې دغه آیډیانې دي. کنټرول ورسره کلک نیسو تر څو موږ سره دی منظم تکرار شي. نومونه هم دلته رسو: احمد، خان، جان، نور، علی، اسماعیل، غنی، سراج، معراج، محمد، کریم، قهار، خالد، حارث، عثمان، بل نوم وایي ابوبکر، عمر، شیر، بل نوم حارث ونه وایي اوس بیا حارث هم لیکلی که نه؟ ښه. کلیم، بل غني خو هم لیکلی، بل نوم وایه. مزمل، بل وایه صبور، مطهر، همت، آفرین، یو بل نوم داوود، فواد. د دې ټولو پلاران به داسې کوو چې همدغه ساحې نه به یو څو دې ته پلاران هم پیدا کړو. همدلته یې زه پیسټ کوم په دې ساحې کې، راځم دغه ساحې نه انتخابوم او دلته یې پیسټ کوم، او دې ساحې نه کاپي کوم، دغلته یې پیسټ کوم. احمد یا پرېږده دې نه به تېر شم. دلته دا یو کاپي کوم زه، دلته یې پیسټ کوم دا یو هم، او زه راځم دغه نه یو بل ساحه انتخابوم، دا یې دلته پیسټ کوم تر څو پلار نومونه هم دلته منظم راشي. موږ سره 2 دانې پاتې، نو دې لپاره به هم هغه جوړ کړو. فون نمبرز زه راځم دوی لپاره مختلفه نمبر یې رسوم هم، دغه یې نمبر یې شوې، او زه راځم دی کاپي کوم دې ځینه، او دلته زه ته یې بیرته پیسټ کوم، او زه راځم اوس ټول انتخابوم، دې ځینه یې کاپي کوم. اوس موږ سره دا ټول چې کوم دی راغله، یو دانه پاتې، نو دا یې بس دې ځینه کاپي کوم، دلته به یې پیسټ کوم. فیسونو لپاره هم دلته راځو. فیسونو نه مخکې دې خوا باید موږ سره یو بل رو هم انسرټ، یو کالم انسرټ شي چې په دې کې موږ ولیکو کلاس، چې کوم کلاس کې دا کس موږ سره دی، ډي آی ټي، دی هم ډي آی ټي، سی آی ټي، ډي آی ټي، ماس، ډي آی ټي، ډي آی ټي، سی آی ټي، سی آی ټي، سی آی ټي، ډي آی ټي،
همداسې د ټول لپاره زه هغه هم رسوم دلته ماس DIT د ټول لپاره فیسونه هم مختلف رسوم. فرض کړئ د 1200 افغانۍ او زه راځم یو څو ساحې پورې دا تکراروم او زه راځم دې نه وروسته 1400 افغانۍ دی چې ما ولیکه ورته او دی هم دلته تکراروم دلته ما ولیکه 1500 او دی هم دلته تکراروم. اډمیشن هم مختلفه نه رسو همداسې سیم ټول لپاره زه راځم سیم اډمیشن دمه ټوټل راویستلو لپاره فیس راخلوص شی کوو جمع کوو یې له اډمیشن سره. جمع کول نه وروسته زه راځم د فارموله لاندې هم تکراروم. سلیپ نمبر لپاره دغلته نمبر ورکوم یو رینډم نمبر بیا چې لاندې تکرار کو کنټرول کلک نیسو ورسره تر څو یو نمبر مخې ته لاړ شي. همداسې هم دا یې سلیپ نمبر شوی. ټیچر نیمز چې دی دغلته ټول لپاره زه یو نوم رسوم. فرض کړئ دغه نوم ما ورسولو او زه راځم دی لاندې ټول لپاره دلته تکراروم. تکرارول نه وروسته اوس دا موږ سره یو ډیټا دی ډېر ډیټا دی. زه غواړم چې دغه ډیټا نه یو خلاصه راوباسم. اکثره وخت زما داسې په کار زه نه غواړم دا ټوله ډیټا وګورم. زه صرف وایم چې یاره ما سره په DIT کې ټول څومره شاګردان دي په DIT کې ټوټل څومره فیسونه ورکړل شوي. نو دغه سیستمونو لپاره بیا تاسو کولی شئ PivotTable نه استفاده وکړئ. خپله ساحه لومړی انتخاب کړئ دغلته ورته PivotTable انتخاب کړئ. کوم رینج چې موږ انتخاب کړی همدغه زه PivotTable جوړوم او کوم ځای ته یې وړل غواړئ نیو ورکشیټ او که چیرې ته ورته ایګزسټینګ ورکشیټ انتخاب کړئ نو دلته بیا تاسو سره PivotTable جوړېږي خو دې ضرورت نشته. نیو ورکشیټ کې چې جوړ کړي هلته بیا خلاصه موږ سره ډېر په اسانۍ پرې پوهېدلی هم شو. زه اوکې باندې کلیک اخلم. اوس ګورئ موږ سره دې ډیټا خلاصه به دلته څه شی کېږي راځي. زه ورته یم زه دلته صرف څه شی کتل غواړم فیسونه فیس سم اف فیس یې ماته وباسم. ډایرکټلی ضرورت نشته چې دلته لاړ شم فارمولو نه استفاده وکړم یا فنکشن نه. ټوټل ما سره څومره فیسونه جمع شوي 33 سره همدغسې دی که نه 33 سره 300 روپۍ. یا زه ورته یم ټوټل ما سره اډمیشن یې څومره ورکړل شوي 12500 روپۍ وایي تا سره ټوټل اډمیشن یې ورکړل شوي دي. زه ورته یم ټوټل څومره پیسې ما سره جمع شوي ټوټل وایي تا سره 45,800 روپۍ څه شوي جمع شوي دي. نو په دغه طریقې بیا تاسو کولی شئ PivotTable نه هم ډېره استفاده وکړئ. یا زه ورته ما سره نومونه هم ښکاره کوه نومونه یې درته ښکاره کړل او دلته یې تا ته ګرینډ ټوټل هم بیا راوویسته وایي دغه کسان دي دومره فیسونه یې ورکړي او دغه یې ګرینډ ټوټل دی دومره ټول فیسونه ورکړل شوي دومره اډمیشن یې شوي او دواړه اډمیشن او فیس چې سره جمع کړي دومره پیسې کېږي. یا هم ته کولی شي ورته دلته ووایې چې ما سره ورسئ فون نمبر یې وښیه د دوی نمبر یې ما سره وښیه یا نومونه یې هم زما په کار نه دي دوی صرف ما ته کلاسونه وښیه په CIT کې وایي تا سره ټوټل څومره پیسې ورکړل شوي دي 14,100 روپۍ 14,100 روپۍ. اډمیشن یې ټول په CIT کې څومره شوي 50,000 روپۍ. ټوټل په CIT کې ما سره اډمیشن او فیسونه څومره راغلي 18,100 روپۍ. DIT کې ما سره څومره شوي 11,500 فیسونه اخیستل شوي 4,500 داخلي او ټوټل 14,000 روپۍ د DIT موږ سره راغلي. دلته ماس کې 8,200 او فیسونه شوي او 3,000 روپۍ چې دی اډمیشن یې داخلي شوي او 11,200 روپۍ څه شوی ټوټل شوی. نو په دغه طریقې ما تاسو ته مخکې هم ویلې کلاس وایز ځان پوهول غواړئ دا خو اوس داسې یو ډیټا دی شاید دې نه هم مغلقه ډیټا تاسو سره موجود وي تاسو د دې خلاصه راویستل غواړئ نو بیا کولی شئ د دې نه څه وکړئ استفاده وکړئ. لږ څه ناڅه خو پوه شوئ که نه څه مشکل خو به نه وي. کوم سوال بل یو مهم بل آپشن موږ سره چې دلته موجود دی چې ډېری وخت موږ سره دی یو کنفیوژن هم پیدا کوي. فرض کوي زه راځم دا کلاسز بیخي دې نه ختموم زه ورته یم نومونه ما سره ورسوه او زه دلته راځم یو کس دی د اسماعیل په نوم د پلار نوم یې دغه دی او دی موږ سره DIT کلاس کې نو دا معنی اوله کې غلط رسېدلی دی موږ سره CIT کلاس کې دی او د دې فیس 1200 نه دی 1500 افغانۍ فیس ورکړی صحیح ده. خو اوس که چیرې زه خپل PivotTable ډیټا ته راځم او دلته ګورم چې ما سره د اسماعیل په نوم شاګرد دی ما ته وایي 1200 فیس ورکړی او هلته ما څومره رسولی 1500
او که چیرې زه د فادر نیم هم وګورم فادر نیم د دې څه شی دی دلته څه شو اسماعیل نو اوس زه داسې ورته وایم چې دا دی باید ما سره څه شي اپډیټ دي شي نو دې لپاره بیا تاسو کولی شئ پایوټ ټیبل انالایز کې دغلته د ریفرش نه څه وکړئ استفاده وکړئ ورته وایي ریفرش آل ریفرش آل کول نه وروسته اسماعیل ته راشه څومره فیس شو 1500 نو کله چې هم تاسو غواړئ چې یو ډیټا تاسو اډ کړی دی خو پکې بیا تاسو وروسته چینجز راوسته او کله چې خپل پایوټ ټیبل یعنې د ډیټا خلاصې ته راځئ هلته بیا تاسو سره دا نوي راغلي نو هغې حالت کې به څه کوئ اسماعیل ورور د ریفرش نه به استفاده کوئ بل اکثره وخت داسې کېږي موږ سره چینج ډیټا سورس د دې ډیټا سورس چینجول غواړئ فرض کړئ اوس ما ډیټا 15 دانې رسولی زه اوس غواړم چې دا ډیټا 15 نه د 15 نه لاندې نور کسان هم ما سره راځي د هغو نومونه هم زه لیکل غواړم نو ته بیا کولی شې دې لپاره د چینج ډیټا هغه نه استفاده وکړي دومره ساحه نه زه ورته وایم دومره ساحه زه انتخابوم ډن باندې کلیک اخلم اوکې باندې کلیک اخلم اوس دا بلانک یو دانه موږ سره ولې راغی ځکه ما ته وایي چې شاید دلته نورې ډیټا هم انزرټ شي تا سره بلانک خانه خالي شته اوس زه راځم د دغه فواد نه لاندې دلته ورته وایم انزرټ شیټ رو یا دې نه مخکې یا دې نه وروسته زه راځم دې نه وروسته زه راځم دغه ساحه کې زه ودرېږم ورته وایم ما ته یو بل هغه شی کړه رو انزرټ کړه رو انزرټ شو یا انزرټ کوی هم دغه ساحه دې انتخاب کړه دې ځای کې ورته وایي چې دا ټول سنټر ته کړه واټر هم ورته انتخاب کړه او په 26 نمبر کې ما سره یو بل کس دی د اباسین په نوم اباسین په نوم د دې د پلار نوم دی ګل مرجان دغه نمبر دی دی موږ سره په ډي آی ټي کلاس کې دی فیس یې ورکړی دی 1500 روپۍ داخله یې ورکړی 1500 دا یې ګرانډ ټوټل شو او دغه یې څه شی دی فیس بل نمبر دی دا یې زه لاندې تکراروم خو زه ورته وایم چې یو دانه دی باید ښکته راشي او دا یې هم زه لاندې تکراروم اوس که چیرې زه دلته راځم عثمان نه وروسته بل کس موږ سره نشته خو که چیرې ته غواړې چې دلته راشي هماغه سیم طریقې نه استفاده وکړه ما سره څه وایي اباسین په نوم وایي تا سره یو بل کس هم انټري وکړه نو په دغه طریقې بیا کولی شئ د پایوټ ټیبل نه هم استفاده وکړئ د دې هغه چې دی ډېر مغلق دی صرف همدغومره زده کوي چې څه شی کوي پایوټ ټیبل موږ ته اسماعیله خلاصه کوي څه شی کوي احمده مغلقه ډیټا موږ ته خلاصه کوي اوس خو ما تاسو ته د دې اگزامپل درکړ د یو کورس سیستم تاسو به داسې کار وکړئ د یو سټور یا د یو هوټل سیستم همدغسې جوړ کړئ کم څیز ما خرڅ کړه کم خوراک ما خرڅ کړه په 100 روپۍ 100 دانې ما خرڅ کړه 100 ډوډۍ ورسره شوې د دې ټولو یو لیست جوړ کړئ هلته بیا د دې خلاصه راوباسئ پایوټ ټیبل کې صحیح ده په همدغه طریقې کار وکړئ انشاءالله پوهېږئ پرې صحیح ده نو دا یو څه موضوعاتو په پایوټ ټیبل کې بل موږ سره دغلته یو موضوع دی د ریکمانډډ پایوټ ټیبل په نوم ریکمانډډ پایوټ ټیبل نه موږ هغه وخت کې استفاده کوو کله چې موږ غواړو خپله د موږ سره اکسل یو ریکمنډیشن راکړي چې کومې ساحې نه زه پایوټ ټیبل جوړول غواړم او څه رقم یو پایوټ ټیبل زه باید دې نه جوړ کړم نو راشئ ریکمانډډ پایوټ ټیبل ته خپل دغه هغه چې دی رینج دې ورته انتخاب کړه دومره رینج دی که نه زموږ په دې کې یو بله موضوع دا دی ګورې راغلم زه دې ته اوکې باندې کلیک واخله اوس څه شی درته درکړه درته وایي سم درته درکړم آی ډي په واسطه اکاونټ کړم سمه فون نمبرز درته درکړم څه رقم سټایل کې تا پایوټ ټیبل تا ته برابر کړم زه ورته وایم ما ته د فیسونو اکاونټ هغه جوړ کړه اوکې باندې زه کلیک اخلم وایي ټوټل دغه دومره فیسونه وایي تاسو سره روګانو کې انسرټ شوي دي دغه یې وایي سټارټینګ دی او ډي آی ټي کې تاسو سره ټوټل دومره فیسونه جمع شي ماس کې دومره او ډي آی ټي او ماس کې دومره ګرانډ ټوټل تاسو سره دومره پیسې راغلي نو په دغه طریقې هم بیا کولی شئ یو پایوټ ټیبل خپل ځان لپاره څه کوي جوړ کړئ بل پایوټ ټیبل چې زیاتره موږ او تاسو استعمالوو دی چې دی د هغه سره استعمالوو د چارټ سره استعمالوو نو د دې لپاره بیا تاسو کولی شئ لومړی خپل دا ډیټا د چارټ ته بدل کړه زه راځم د سمارټ آرټ په ځای چارټ ته دلته چارټ ورته انتخابوم ریکمانډډ چارټ کلیک اخیستو نه وروسته زه راځم اوکې باندې کلیک اخلم لومړی دا ډیټا موږ سره څه کې راغله چارټ کې راغله
ډي آی ټي کې وایي تاسو سره ټوټل دومره فیسونه، سی آی ټي کې دومره. بیا تاسو کولی شو چې دغه چارټ خپل څه شی کوي یو پایوټ ټیبل ته ډایرکټ اوښتی دی ستاسو ډیټا پایوټ ټیبل ته. نو په دې طریقې هم بیا کولی شئ چې څه شی وکړئ، خپل ډیټا لومړی چارټ ته واړوئ، چارټ درته ډایرکټ پایوټ ټیبل ته اړئ. فیسونه اډمیشن یې ما سره څومره راغلي، ټوټل پیسې څومره راغلي. نو په دغه طریقې بیا کولی شئ پایوټ ټیبل نه تاسو استفاده وکړئ. صحیح ده؟ لږ څه ناڅه خو پوه شوئ پایوټ ټیبل باندې، څه مشکل خو به نه وي. ښه، داسې کار به وکړو نن لپاره بس دی، که نور هم ویلی شئ. همدغه موضوع دی نن لپاره، همدغومره بس دی چې بیا به تاسو پوچ کېږي پایوټ ټیبل باندې ښه منظم کار وکړئ. صحیح ده؟ ځکه دا ډېر استعمالېږي موږ سره. صحیح ده؟ او پایوټ ټیبل تا پروني درس باندې پریکټس کړی احمد؟ ښه، فلش دې راوړئ.